د غویاتما په افغانستان کې د ورستي کمیونیسټل رژیم د پرځېدو او د مجاهدینو د بری په نوم ثبت شوی ورات د افغانستان ملي رادیو ټلوویزیون یدن مانځنې کوربه و د افغان ولسم د بریا ورځ اتم د څور په داسې حال کې لمانځو چې هواد معزز او مستقلی د حکومتوی چارې منظمې روانې دي او بیا رغونې ته د وطن اصلي بچانو مټې را بدو حل دي د اسلامي امارات مشرانو د پخواني شوروي اتحاد د اشغال او کومونیستي ريجيم پر وړاندې د لاسګو نظر افغانانو قرباني وستهلې او زیاته کړې افغانانو په میډانه او یوالي سره د وخت زبردواکونو تماتې ور کړې په دغه اورز باندې یاني په اتم د څور باندې دلته یو دهري نظام یو کفرې مفکوري او یو یو اجنبی فکر او نظر شکست او مات خوړلی ده این همه هزینه سنگین ره پرداخت نکردن بلکه بهخاطر دو چیز پرداخت کردن به خاطر آزادی وطن شان مملکت شان و به خاطر انفاظ شریعت مسئولینو د غراز د افغانانو پر یوالي ټینګار وکړ او زیاته کړه چې د مجاهدونو له باریه وروسته د یو شمیر جهادي مشرانو د مخالفتونو او پردې د سیسول عملا کورنې جګړه پیل شوه هغه دښمننن په کمین کې ناشته چې مجاهدین یوغ اول مجاهدین په منځ کې تامنستان <تصفح> زای په ذکره تنظیم نه جوړ نو یده لپاره اوس په کار ده چې مخفل دغه انده نسل مجاهدین څومره قرباني شته د څلوخ کاله کړې دي اوس هم دته متوجي شي چې به تبقې تلار په چا توارنکي افغانستان هغه شجاعه ولسته هغه خدای پرست ولسته هغه خدای ته نسدي ولسته چې الله تعالی د تاریخ په تاریخ کې بعد د اسلام کوم مستكبرته د خاتمي اراده کړی د تیراولي دا ویلو د افغان مجاهدولو د پخواني شوروي اتحاد د اشغال او کومونیستي رژیم پر وړاندې د بشمیره قربانیو په ورکولو سره لا څورلاس کالن جهاد او مبارزه ورستله افغانستان له یو بیګانا فکر او نظریه څخه په پوره توګه پاکر